بیګا په آی پی ایل کې یو ډیر تھرلینګ یو ډیر ګرم میچ شوی دی یو ډیر سنسنی خیز میچ شوی دی میچل سٹارک چې د استرالیا په آی پی ایل کې په 24 کروڑ 75 لاک روپۍ باندې هغه اشتل شو هغه باندې په اور کې سلور چکی لګیدلې دي کلاسن په ډیر زبردست بیٹنګ کړی دی انډر رسل په کې طوفانی اننګز کړی دی د چکو باران په دې میچ کې شوی دی جی مکمل سکور کارت به سره شریک کوم دا میچ د کولکتا نایټ رایډر او د سن رایزر حیدرآباد ترمنځ شوی دی کولکتا نایټ رایډر سره مطلب د افغانستان چې کوم دوه کلاډیان دي مجیب او ګربز هم دي خو په دې میچ کې مجیب او ګربز دوه ل چانس نو ملو شوی پلینګ 11 به هم تاسو ګورئ طوفانی اننګزونه به موږ ټور نه پیل خو تاسو پر سکور کارت باندې که نظر واچوي دا 19 اور تاسو د میچل سٹار کو ګورئ جی نو منی بال باندې چکا دوی مس دریم وایډ بیا چکا بیا چکا بیا سنگل اور بیا چکا سلور چکی په 19 اور کې پدل لګیدل دي بیا ایک اور چې کوم تقریبا 10 رنزونه پاتې وو چې هغه اخر کې هرشیت رانا چې کوم دی هغه ور مس کو میچ دا کی کی آر د پاره کولکتا نایټ رایډر د پاره غټل دي سکور کارت طرف د کراشو تاسو خپل اندازو شي کی کی آر چې کوم دی 208 رنزونه وو کلاډیان اوټ شل ورونه مکمل وهل دي فل سالډ 45 بالو باندې 54 رنزونه کړی دي سونیل ناراین د ویسټ انډیز 4 بال 2 رنزونه کړی دي وینکارتش ایر 5 بال 7 رنزونه شریاس ایرل 2 بال 0 نتیش رینا 11 بال 9 رنزونه او بیا دیزی کې چې کوم اننګز رمان دیپ کړی دي او رینکو سنگ کړی دي او بیا خط رسل تاسو ګورئ چې په 25 بالونو باندې 64 رنزونه کړی دي چې اوه چکی او درې چوکی وهلې دي جی طوفانی اننګز د کړی دي او رینکو سنگ هم 15 بال 23 کړی دي 17 بال 35 رمان دیپ هم کړی دي اوس کوم راشو د سن رایزر حیدرآباد بالینګ ګورو نو بونیشور کمار 4 اور 51 وکټ یوم نه دشته مارکو جنسن 3 اور 40 وکټ یوم نشتا نتار جن 4 اور 32 خبالنګ بک د کړه چې 3 وکټ یې مشتري دي پټ کیومنز د دای کپتان دی د سن رایزر حیدرآباد کپتان چې کوم دی پټ کیومن د ساوت د استرالیا کپتان 4 اور 32 رنزونه یو وکټ یې شتلی دا مارکانډه 4 اور 39 دوه وکټ او شیباز احمد 1 اور 14 وکټ یوم نه دشته اوس راشه دا سن رایزر حیدرآباد بیٹنګ وګورئ چې دې کې طوفانی اننګز چې کوم دی کلاسن کړی دی ټوله نه پیلا میانک اگروال 21 بال 32 رنزونه کړی دی ابھیشیک شرما 19 بال 32 رنزونه تریپاٹی 20 بال 20 مارکرم 13 بال 18 مارکرم زرو شو کنه دا میچ بیا ډیر پاسانه غټلې شو کلاسن 29 بال 63 رنزونه چې د پ اننګز کې 8 چکی شامل دي چوکا خوړو د والن صرف چکی وهلې دي جی عبد الصمد 11 بال 15 شاباز احمد 5 بال 16 مارکو جنسن 1 بال 1 او پټ کیومنز 1 بال 0 کومګرا ګورو دا میچل سٹارک بالنګ نو میچل سٹارک په 4 اور کې 53 رنزونه ورکړي دی وکټ یوم نه دیشتي چې ټوله نه خراب ور دا خیر کې کړه چې خرنی اور کې تقریبا 26 رنزونه ورک 19 اور کې کم شي مې د ویډیو سٹارټ کې خلو ها هرشیت رانا 4 اور 33 3 وکټ میچ ولا هرشیت رانا غټل دي ورن چکروتی 4 اور 55 یو وکټه سنین نارن 4 اور 19 یو وکټه انډری رسل 2 اور 25 سی 2 وکټ هم اشتلی دي شیو شرما د 2 اورونو کې 13 رنز ورکړي دي میچ کم ده کولکتا نایټ رایډر صرف اور صرف سلور رنزونه باندې وګټلو چې اخیرانی درې بال پاتې او سلور رنزونه پاتې چې کې دوه وکټې وته او یو بال ډاټ راغو نو میچ چې کوم دی کولکتا نایټ رایډر بایلل میچ وګټلو جی پهلا میچ د کولکتا نایټ رایډر په لاس کې ذکر سن رایزر حیدرآباد بیٹنګ چې کوم دی صرف دوی سره دوه کلاډیان دی یو کلاسن دی یو ور سره مارک رم دی چې دوی ور سره خو بیٹنګ کول شي نور دوی په ټیم کې داسې خو بیټسمنان نشته دی د انډیا لوکل پلیران دي چې داسې غټ نوم دوی سره نشته دی صرف کلاسن او مارک رم دی ور سره چې مارک رمونه نشلی دو ور کلاسن زبردست اننګز کړی دی نو میچ کولکتا نایټ رایډر صرف په سلور رنزونو باندې ګټلې ک تاسو لږه اخرنی ور اخرنی ورونی وزل بیا خو ما نو اخرنی ور کې 8 رنزونه شوی دی دا وګوره 4 بال 3 رنز پاتو ک 4 بال 4 رنز پاتو 4 بال 5 رنزونه پاتو جی ګټل 4 بال 5 رنز پاتو چې وګوره وکټ پرې وته بیا یو سنگل شوی دی بیا وکټ پرې وته او بیا اخرنی بال چې کم دی ډاټ شوی دی نو میچ چې کم دی کولکتا نایټ رایډر په سلور رنزونو باندې ګټلو او د میچ مین اف دی میچ چې کم دی هغه انډری رسل راغله دی چې سکور هم 65 کړی دی او دو وکټ یې پکې هم اشتري نو ډیر ټریلینګ میچ شو یو ډیر ګرم میچ شو سټیډیم خو الډی د آی پی ایل په میچونو کې فل وی نو زبردست گیم شو په آی پی ایل کې به ګاډي روزیا ته ملګرو به انجوای کړو هم وی د ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریک کړئ والسلام